السلام علیکم زما ډاکټر فاروق نوم دی تاسو خدای ته وګورئ د شپاړس کال نه وروسته به اډوکي ډینسټي په کمېدلو شي نن 22/11/2020 تاریخ دی تاسو د جوداجي کسان چې وایي سو د پنجاب اټک دا تاسو یو داسې چلو کوي چې زمونږ کلینک خو خیر دلته د جرمنی نه راغلي زمونږ صدارې په آنلاین په دې اسپیسیس کې دي ځکه چې ماشوم پیدا شي خلکو د کوناټي کې دوستنې کې او بیا په شلز کې وستنې وستن او بیا 15 میاشتو چې ورسې نو د خپو پوستکې 15 منټه ارور ته دوه غرمو ته کار کوي دا سو ته نن د ویډیو دیو 15 منټه دا خو ټولو پښتنو ته خو ورسوي دا خو ټولو مسلمانانو مسله ده کوڅو د پاکستان سمینه لري او د پاکستان ته مور او پلار وخی او چې تب کې د غلبې چې وسېږي او چې تب بل طرف ته تختې نو هغه پی جوړه ملم مکول چې کدا نه د ارمی زموري نه نه د لیډر د بند مولا ده کو به د ملک څوک وسېږي کنه خو به دې خبرو لګه ملو کوي او کو چرته پته نه چې سن نسلې وي نو تاسو خو دا خبرې خو پښتنو ته ورسوي کنه له خو پوي کوي زما دا اریغه پارټۍ سره تعلق دی چې کوم د پاکستان خدمت کوي یا ساته زما پارټۍ اریغه پارټۍ ده چې څوک د دې ملک خدمت کوي زه د چا نه یېږم زه یو د الله نه یېږم نو ماشوم چې 15 میاشتو ورسې خلک یې د خپو دا پوستکې 15 انچه غرمو ته ښکاره کوي تولو ته 15 میاشتو پورې بیا د هغه نه وروستو 10 منټه درې کاله پورې او درې کاله نه وروستو ټولې جامې ته درې کوي چې غرمو ته دا وجود کاری نو زموږ مسلمانان یو زمونږ ماشومان خو د انګریزانو په شان جامې نشي ښکلې خو چې په کور کې دا مټې دې تودو غرمو ته نیسي نو بیا د الله تعالی د تاوده غرب راشي زه ته نن تیز زما یو په موږ پسې ټلیفونونه کوي یوه تاسو زه بیا چل کېم دا د 2020 کې ستاسو اخري ویډیو شوله زه به تاسو ته هر هغه مریض بل کېم ځکه چې ما خو تاسو ته مخکې قسم خوړلی ما شپېته کسانو له روټۍ ورکړې قسم دته خورم خو ډېرو کسانو کمنټس کول نو مال چې هو زره ته وښیم چې بیرته کسانو چې ډاکټر دا ویډیو نه مه بندوه موږ ته دې پیدا کیږي نو زه تاسو ته قسم خورم چې نور به تاسو ته یوه ویډیو نه جوړیږي د بیمارو په باره کې صرف په 31/12/2020 کې په نیو هیپی ایئر باندې ما یو پروګرام جوړ کړی دی هغه کې به 1,00,000 روپۍ مې بوکنګ کړی دی او د خپل جب نه او کفنو والا کو نه وي نو بل یو کفنې والا پیسې راوړوي وایي دا پیسې ستا په نوم راغلي مال دا کورته ویسه زه ګوره چېرته دروغ نه وم او چېرته د کپنو والې نه پیسې اخیستې نه پېښور کې مې ډیوټي کړې باجوړ کې مې کړې دا مال زما پلار مالا پټې ګټلې حلال څه چې د مریض پیسو ته کېنم خدای دې مالا بېګاله روح واخلي زمونږ د چا په پیسو کې غرض نشته دی ډاکټري د دې لپاره نه ده چې سړی به پیسې وګټي یس دا حق نو تاسو یو د ډاکټر او یو د علیم سزد مکوي ډاکټر بدل چرته علاج وکړي کو هغه د زنانه ډاکټر کو هغه د ډکو ډاکټر کو د زلي کو درس او مولا بدل چرته جنازه وکړي تاسو دې دوه خلکو نه نشي خلاصې دلې کو مسلمانان وي نو به دا ته الله توت من راشي او دی انګریس ته اوسه پوری پته نه زما چې نن سیب هغه خلکو ته د چا د زلي بيماري لیست دي امریکانو ته مې دي یورپ والا ته مې دي نو دې ظالمانو ته اوسه پوری پته نه لګي چې په وجود کې څه شی دی چې نور به ولګي نو داتې جوړیږي دا ډوک بیٹا نو دا 7-dihydrocholesterol زبا اوس لګ تیز زما دې نه چې کله په الله تعالی دا توت نور په پوسټ کو ډارې کو لګي نو دین الله تعالی پری ویټامین ډی 3 جوړ شي بیا دې په جګر کې ډی 2 جوړ شي بیا دې په ګردو کې اکټیو دا ډوک بیٹا جوړ شي بیا کولمو ته راکوس کی ځان په کولمو کې دا ډوک بیٹا درې کار کوي یو کلسیم جذب کوي دا ډوک د فارا د غاخونو لپاره بل میګنیشیم جذب کوي نو دا چې کله کمیږي په غاټو کې سوچونه کې یریږي خپې سوځي او دی بیا دی خرابې بغوګونو کې کا کلیر پټي دا ول کمزور کې ورېدلې کم کې وستیبولر پټي کمزور کې نو یا دا شو کمزور سر به ګرځي ما شومان زد کوي نر زلانی جوړ چې خبري وکي او ریدل کې ریږي زدیانی خپکیږي غټونه دم زلد رځي کې سوچي بيماري شي او خته سپینې څنګه ما نه درګلې خولې پرازي او دریم د اډوکو وټامن چې کله کم شي نه په وجود کې قدرتي طاقت کم شي چې کم زمنګ پاکستان کې بدنام دي نو ټي بي کېږي چې په ټوله دنیا کې نه کېږي ځکه چې انګريز اول د ټي بي شروع د پوسټ کې نور ته نیولې او کورونا کې اوس را لنه بدی کورونا کې مکه نه یو کورولو کې مونږ ځین کورونا بد نه کېږي نو الرجی نه راځي او اټو ایمن سیستم سیوا شي نو شوګر او کینسر جی بچ کله په نور روانه ته نو 7-dihydrocholesterol کولیسټرول ته بدل شي او ډیر شي چې په دنیا کې بقا ټیک بو شي بچ کله د اډوکو وټامن کم شي نو پیرا تایرایډ هورمون په وجود کې سیوا شي نو دغه به باډي د کلسیم پیدا کوي نو د خاصان شي سمې دا شي اډوکي نو د اډوکو نه کلسیم را درې کوي د غټو بنیادمان د ملا مهري وي
و املا می در کې جوړونه می در کې غوونه خرابې غوون کې وړو وړو کې د نری شورې دلې کم چې ټول جوړې در کې ما شومانو کې څه چلو کې چې کله دا پیدا شي د دې دا لګندې چلته نه باندې کې او دا پوښتې پکې کار شي روزي ساينو ته وې دا په خېلو ورو کېږي به ریکارډ شو ته وې د سلوریم سو کاله مخکې بيماري و او کله چې پیرا تایرایډ هورمون سیوي نه کولمونه کې شي نه جذب کېږي او ګردونه ډیرو جنو کاڼي وشي ها به سره شپالس کال ته ورسي نو اډو کې ډینسټي په کمېدل شي یعنی کلکواله یو پیسه د اډو کلکواله ختم شي سړو شپ پیسه د زنانو به شي دیش کال ته سړی ورسي دولس پیسه د اډو کلکواله ختم شي سړو شپ پیسه د خلو بیا ما پاکستان کې وری چې خلک سټیرایډ خوري نو سټیرایډ د اډو دښمن وای کله چې د اډو وټامن کم شي زیات نو خلک سټیرایډ ورکړي تاسو یو پیزه پینځه ستنه وسکی مسلسل ځکه چې د پینځه څولک نه چرته د اډو وټامن م کموي ځکه چې کله دا کمیږي نو پیرا تایرایډ م هورمون به سیوا کیږي او تاسو د اډو نه به کل شمرو واسي او اډو کې به نری کیږي نو بیا چې کله انګریز کوچ مګول ورکړي نو مګي طاقت ورې شوی او نظر کم او نظر ټیک شوی بیرته چې کوچ وخوټ کول غوړي نو بیرته ړندې شو ول دا ډیره بیا چې بل انګریز تحقیق وکړو چې دا د نور نه جوړیږي نو سنشاین وټامن یو د نوم کې اوس بیا چې خلکو وخړو خو شو نو سمارټ وټامن بیا چې په 2005 کې به تحقیق وشي دا خو په ټول وجود مثلا هورمون او پښتون ځوان بچی کله نه یو خبره کړې ده چې سورې په شوی دی نو موږ دا د ریکارډس ماشومانو ته پاکستان کې څوک کمزورې ماشوم وي څوک دماغ کمزوري څوک چا پې جادو کړی دی څوک خپلو کې مرشتې کړي دي نو دا خو پښتونو ته وختي ویلي چې ته لو به کوو چې راځه خولې د غر کې به د غرمو کې زما سره د غوړي وخورم جګ سورې په شوی دی نو د دې په پښتو کې دا نو پښتون خو ډېر مخکې نو دا خو دا د صحت تکلیفونه دي خو زه د زړه ډاکټر یم نو زړه ټیک ولې کېږي سیمن ډای هایډرو کولیسټرول از ناٹ کنورټډ ټو کولی کلسیپیرول کولی کلسیپیرول دا ډوګو د وټامن نوم دی سو سیمن ډای هایډرو کولیسټرول از کنورټډ ټو کولیسټرول لیډ ټو هایپر لیپیډیمیا ویچ از نمبر 1 کاز اف ډیت ان دی ورلد دا انسانانو په انسانانو کې ارتلي تکلیفونه دي په قران کې خوراک په باندې نشته شهو مو مینه محمد زهور هم به د بنی اسرائیل د خدای کور د جلاله جمعات کې کوچرته دا منسلوانه انکار نه وکړي نو سو د وټامن ډی ټو کولیسټرول او یوریک اسید خبرې نه وي او بیا الله تعالی په سوي کافو باندې لګاو بیچ کله نه نه ګرځین د پخې کار کوي او زمانی ته څوک کنځلی نه کوي او د رښتیا خلک خلاف ډیری ګوره د لیونی ډاکټر وټامن ډی ډاکټر په ما فخر دی په دې نوم څوک بل ډاکټر نشتا کوم بل او چرته خبر معلومو هیڅ سم وسه کول پوره د اجازه دی زه د انګریز کتاب منم نو له بیماری منم هیڅ مونږ نه منم اني هو د دې د ډوکو د ویټامین د سی مثال دی لکه سړی چې جان بوجھ کر په مانځ کې قصدن ولا نه شکر وي چې یا الله ستاسو شکر نه ادا کوم الله وی کو ته مله تهجد کې کومه سنت زوایت کې کومه اشراق مونږ کې کومه تبلیغ کې زدي مون نه قبلو ځکه ته قصدن نوې چې زدي لکه سې سړی د شپې تهجدم کې ورځې سودم کې نه خو نه قبلې سر دا ماشوم ستاسو څخه گزاره شوی ده څنګه گزاره شوی مخکې به ورمېږ نه شو ټینګولی که نه پوه شوې دا ورمېږ سترلو تاله چې راوړې وو تان کتلی وو بیا چې دا دوایي راغلله پوه شو د الله شان دی نېغ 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 دی تاسو خوشحاله وئ موږ خوشحاله یو دا دې وخت کې مونږ ته ملګری کې وو لږ دې سپینګیرونه خو وشرمېږي دا هغه قوم دی چې جس لوک ایټ د ډریس دیز آر د ټیپیکل ډریس آف پټانز په دې وخت کې مونږ په دې مرګره کې تاسو خو دې ته وګورئ څوک مرازی کو راځي نو دا غټ کسان نازی کو به دا چم لا د جوړونه لګیدلی ته دې ماشوم خو نه دی لګیدل غټونه دا مرازی دا یو 15 سنه وسکی او به دې غرمو ته کینې په کورسی کې مونږ کوي دا ماشومان د کور خوشحالي د خوري بندگانو د پاکستان مستقبل دی هاو ماشومان چې دینو د پردی کور ته زی دا څه شي دی په دې مو کې څه چل دی دا خو وسم په دې کې تاسو ته ځخیم چې کله دا من کتل یو نو په دې ټول ملدا ټیسټونه کړی دا ډوک وټامن پکې نه ریکارډ کړي لیس دین 8 هلکه دلته چاستنی مرکلې وچ سیب کنه ها واه ستنی مرکلې ما ډېر غوړین پکې کړی دا به چې نن ولا موږ کلا ټیسټ وکړو نن پکې 45 دا ډوک وټامن 5 لک خیر نن پکې دا ډوک وټامن 15 څولېخ ته زکه چې کولیسټرول پکې 115 دی او مخکې پکې دی 136 نو یې هو دا به ان شاء الله نورم خشي یو شپږ میاشتې کې به دا خپل ګرځېدل هم شروع کړي دا دعوه کې د شپېته میاشتو اوسه څلورو میاشتو شو هغه جرمنیان وایي چې د بیس ایوارډ فار د ډاکټر از د ریکوري آف د سیریس پیشنټ
د ډاکټر د پاره غټ انعام هغه دی چې د هغه سخت مریض کشي ناټ د منی بیکاز منی از نتینګ منی جوړ چې کله ختم شو جوړونه د خلکو ختم شو په جوړونو کې به خلکو مالونه سره ول جمع به پکې کولې جوړونه به دړ نه کوو مالونه به جنگ نه کوو خو کله چې جوړونه ختم شو نو الله خپه شو چې دا جوړونه مولې وران کړو نو د خلکو جوړونه هم خراب شو اوس یې جوړ هم ناراضي ولې میګنیشن زموږ خلکو کې کم دي جنګونه کوي هلکه وایي تلی مو ډېر خواري مې وکړه خو جوړه مې وړه رانه وسته نو چې کله جوړونه ختم شو نو جوړونه اوسه ختم شو یعنی هو دا د انګریزانو د صحت مسلې دي تاسو د پاکستان خدمت وکړئ چې دا بار خلک راشي چې کم نور خطرناک دی د آسټریلیا چې زموږ په ځان د تیار خوراکونه هم وخوري ښایسته پاکستان هم ویني او انشاءالله تعالی دا نور به زموږ د کمایي ذریعه جوړه شي پس وبیکاف والله نور نه لګوو ځکه چې وایي قرآن تفاسیر دي ګورې غار خوله چرته نور نور پرې وتلو طرف ته وینو په دې نور لګېدو او سوځېدل او شهوما ویله محمله الله تعالی په خوراک کې قرآن کې نه دي بند کړي خوراکونه بیا تاسو ګبین وخورئ ګبین د ټول عرصه علاج دی شفای به لیکلي شفا چې په کوم شي وایي قرآن او حدیث دروغ نه وایي نو د ټولو نه غټ سینس دان چې وو دا محمد صلی الله علیه وسلم د ټولو نه غټ سینس چې پکې دی دا په قرآن او په حدیث کې پکې دی د انګریز به څه کتاب وي اوس کرونا راغلی دا د نور نه ګل چاپېر دي سپینې حلقې ته کرونا وایي سي آر او این اے نو تاسو په کرولو کې مګرځئ لږ د کورونه بار راوځئ لږ په دې پټو کې کارونه کوئ غوړي خورئ جګ جوړ دی وایي اوکې تھینک یو السلام علیکم